د خبرو आवाज زما تر غوږونو راځي زه څنګه کولای شم ته هېر کم ته خو یوازې یو انسان نه وې ته زما د ژوند هغه کیسه وې چې د وختونو په کتاب کې د مینې په رنګونو لیکلې وه کله چې د پسرلي بادونه راشي زه ستا د مسکا بوی پکې احساسوم کله چې ګلان غوړېږي زما سترګې ستا د ښکلا په یاد کې لمدې شي ما ډېرې لارې وکتلې چې له تا لرې شم خو هره لار بېرته ستا خواته راغله ما ډېرې شپې ته وکړ چې ستا نوم هېر کړم خو هر سهار مې زړه ستا په یاد راویښ شو زړه مې وایي چې هېرول اسانه نه دي ځکه ځینې خلک د ژوند برخه نه وي بلکې د ژوند معنی وي ته هغه دایې چې ما بې غږه له اسمانه غوښتې وه ته هغه خوب یې چې ما دوی که سترګې په حالت کې لیدلې وه زه څنګه کولای شم تا هېر کړم کله چې زما د سترګو په هنداره کې لا هم ستا د مینې تصویر ژوندی دی کله چې زما د زړه په کور کې ستا د یاد څراغ بل دی ما د وخت له سیند نه وغوښتل چې ستا یادونه له ما سره یوسي خو وخت هم حیران شو ویې ویل ځینې خاطرې د سیندونو په زور نه وړي ما له بادونو پوښتنه وکړه ما له بارانونو پوښتنه وکړه ما له خاموشو غرونو پوښتنه وکړه چې څنګه دې چا له مینې ځان خلاص کړم غرونو راته وی هغه مینه چې په زړه کې کور جوړ کړي په طوفانونو نه بنګېږي باران راته ویل ځینې اوښکې د سترګو نه د زړه له ژورو راځي باید راته وي ځینې نومونه ژوندونه د روح په ژبه ویږي زه څنګه کولای شم تا هېر کړم ته خو زما د تېر وخت یو پارزه نه یې ته زما د راتلونکي هیله هم یې ته زما د نن ورځې هغه احساس یې چې له هر نفس سره راسره مل دي ما ته وکړه چې ستا عکس له زړه وباسم خو زړه مې راکوي دا عکس نه دی دا ستا د ژوند یو برخه ده ما تو کړه چې ستا خبرې هېرې کړم خو چوپتیا مې ستا په ژبه خبرې کولې ما تو کړه چې ستا لارې پرېږدم خو قدمونو مې ستا د کې لاره نیوله ای زما د زړه مسافرې که ته نه پوهېږې چې زه ولې ستا په یاد یم نو د سپوږم مې نه پوښتنه وکړه چې هره شپه ولې د تیارو ملګرې وې که ته نه پوهېږې چې زه ولې ستا پر انتظار کوم نو لږ نه پوښتنه وکړه چې ولې د پسرلي په هیله ژوند کوې مینه داسې اور دی چې سرې یې په لاس نشي نیولی خو ته دوښه یې په ټول وجود کې احساسوي ته لاړې خو ستا یادونه پاتې شول ته لرې شوې خو ستا خبرې زما د زړه په توره کې پاتې شوي زما د سترګو هره اوښکه ستا د یاد یو کیسه لري زما د زړه هره درسه ستا د نوم یو نغمه وایي زه څنګه کولای شم ته هېر کړم کله چې ما له تا سره یوازې وخت نه بلکې خپل احساسات شریک کړي وو کله چې ما ستا په یوه مسکا کې د زر خوشحالي اور رالیکله کله چې ستا په یو خبره کې د سر تسلي او سکونو ما د مینې په لاره کې صدقل چې ځینې خلک نه هېرېږي زده هغوی د زړه په پاڼو لیکل شوی وي او د زړه لیکلي په اوبو نه پاکېږي
هغه ځای ته ځم چې موږ به پکې د خوښو خبرې کولې زه لا هم هغه اسمان ته ګورم زه لاندې به مو داسې به خوبونه لیدل زه څنګه کولی شم دا هېر کړم کله چې ما له تا سره یوازې وخت نه بلکې خپل احساسات شریکې وو کله چې ما ستا په یوه موسکا کې د زر خوشحالیو رالیکله کله چې ستا په یو خبره کې د زر تسلي او سکون او ماته مینې په لاره کې زه د کله چې ځینې خلک نه هېرېږي زګه هغوی زړه په پاڼو لیکې شوی وي او د زړه لیکلي په اوبو نه پاکې دي ته شاید زما له سترګو لرې خو زما له خیالونو نه یې ته شاید زما د لاسونو نه لرې خو زما د داګانو نه یې زه لا هم هغه ځای ته ځم چې موږ به پکې د خوشو خبرې کولې زه لا هم هغه اسمان ته ګورم چې لنده به مو داسې به خوبونه لیدم زه څنګه کولی شم دا هېر کړم ته خو یوازې یو انسان نه وې ته زما د ژوند هغه کیسه وې چې د وختونو په کتاب کې د مینې په رنګونو لیکلې وه کله چې ته سره بادونه راشي زه ستا د مسکا بوی پکې احساسوم کله چې ګلان غوړېږي زما سترګې ستا د کله په یاد کې لمدې شي ما ډېرې لارې وکتلې چې له تو لرې شم خو هره لار بېرته ستا خواته راغله ما ډېرې شپې ته وکړې چې ستا نوم هېر کړم خو هر سهار مې زړه ستا په یاد راویښ شو زړه مې وایي چې هېرول اسانه نه دي زه څنګه کولی شم تا هېر کړم ته خو یوازې یو انسان نه وې د خبرو اواز زما تر غوږونو راځي زه څنګه کولی شم ته هېر کړم ته خو یوازې یو انسان نه وې ته زما د ژوند هغه کیسه وې چې د وختونو په کتاب کې د مینې په رنګونو لیکلې وه کله چې د پسرلي بادونه راشي زه ستا د مسکا بوی پکې احساسوم کله چې ګلان غوړېږي زما سترګې ستا د ښکلا په یاد کې لمدې شي ما ډېرې لارې وکتلې چې له تا لرې شم خو هره لار بېرته ستا خواته راغله ما ډېرې شپې ته وکړ چې ستا نوم هېر کړم خو هر سهار مې زړه ستا په یاد راویښ شو زړه مې وایي چې هېرول اسانه نه دي ځکه ځینې خلک د ژوند برخه نه وي بلکې د ژوند معنی وي ته هغه دایې چې ما بې غږه له اسمانه غوښتې وه ته هغه خوب یې چې ما دوی که سترګې په حالت کې لیدلې وه زه څنګه کولی شم تا هېر کړم کله چې زما د سترګو په هنداره کې لا هم ستا د مینې تصویر ژوندی دی کله چې زما د زړه په کور کې ستا د یاد څراغ بل دی ما د وخت له سیند نه وغوښتل چې ستا یادونه له ما سره یوسي خو وخت هم حیران شو ویې ویل ځینې خاطرې د سیندونو په زور نه وړي ما له بادونو پوښتنه وکړه ما له بارانونو پوښتنه وکړه ما له خاموشو غرونو پوښتنه وکړه چې څنګه دې چا له مینې ځان خلاص کړم غرونو راته وی هغه مینه چې په زړه کې کور جوړ کړي په طوفانونو نه بندېږي باران راته ویل ځینې اوښکې د سترګو نه د زړه له ژورو راځي باید راته وی ځینې نومونه ژوندونه د روح په ژبه ویږي زه څنګه کولی شم تا هېر کړم ته خو زما
کی هی له هم یې ته زما د نن ورځې هغه احساس یې چې له هر نفس سره راسره مل دي ما ته وکړه چې ستا عکس له زړه وباسم خو زړه مې راکوي دا عکس نه دی دا ستا د ژوند یو برخه ده ما تو کړه چې ستا خبرې هېرې کړم خو چوپتیا مې ستا په ژبه خبرې کولې ما تو کړه چې ستا لارې پرېږدم خو قدمونو مې ستا د کې لار نیوله ای زما د زړه مسافرې که ته نه پوهېږې چې زه ولې ستا په یاد یم نو د سپوږم مې نه پوښتنه وکړه چې هره شپه ولې د تیارو ملګرې وې که ته نه پوهېږې چې زه ولې ستا بیا انتظار کوم نو لږ نه پوښتنه وکړه چې ولې د پسرلي په هیله ژوند کوې مینه داسې اور دی چې سرې یې په لاس نشي نیولی خو ته دوخه یې په ټول وجود کې احساسوي ته لاړې خو ستا یادونه پاتې شول ته لرې شوې خو ستا خبرې زما د زړه په توره کې پاتې شوي زما د سترګو هره اوښکه ستا د یاد یو کیسه لري زما د زړه هره درسه ستا د نوم یو نغمه وایي زه څنګه کولی شم تا هېر کړم کله چې ما له تا سره یوازې وخت نه بلکې خپل احساسات شریک کړي وو کله چې ما ستا په یوه مسکا کې د زر خوشحالي اور رالیکله کله چې ستا په یو خبره کې د سر تسلي او سکونو ما د مینې په لاره کې صدقل چې ځینې خلک نه هېرېږي زګه هغوی د زړه په پاڼو لیکل شوی وي او د زړه لیکلي په اوبو نه پاکېږي که شاید زما له سترګو لرې خو زما له خیالونو نه یې ته شاید زما د لاسونو نه لرې خو زما د تاګانو نه یې زه لا هم هغه ځای ته ځم چې موږ به ټکي د خوښیو خبرې کولې زه لا هم هغه اسمان ته ګورم زه لاندې به مو داسې به خوبونه لیدل زه څنګه کولی شم تا هېر کړم کله چې ما له تا سره یوازې وخت نه بلکې خپل احساسات شریک کړي وو کله چې ما ستا په یوه مسکا کې د زر خوشحالي رالیکله کله چې ستا په یو خبره کې د زر تسلي او سکون ما د مینې په لاره کې صدقل چې ځینې خلک نه هېرېږي زګه هغوی زړه په پاڼو لیکل شوی وي او د زړه لیکلي په اوبو نه پاکېږي ته شاید زما له سترګو لرې خو زما له خیالونو نه یې ته شاید زما د لاسونو نه لرې خو زما د تاګانو نه یې زه لا هم هغه ځای ته ځم چې موږ به پکې د خوښیو خبرې کولې زه لا هم هغه اسمان ته ګورم چې لنډه د مو داسې به خوبونه لیدم زه څنګه کولی شم تا هېر کړم ته خو یوازې یو انسان نه وې ته زما د ژوند هغه کیسه وې چې د اوښتونو په کتاب کې د مینې په رنګونو لیکلې وه کله چې تسرلي بادونه راشي زه ستا د مسکا بوی پکې احساسوم کله چې ګلان خوړېږي زما سترګې ستا د ښکلا په یاد کې لمدې شي ما ډېرې لارې وکتلې چې له تو لرې شم خو هره لار بېرته ستا خواته راغله ما ډېرې شپې ته وکړې چې ستا نوم هېر کړم خو هر سهار مې زړه ستا په یاد راویښ شو زړه مې وایي چې هېرول اسانه نه دي زه څنګه کولی شم تا هېر کړم ته خو یوازې یو انسان نه وې د خبرو اواز زما تر غوږونو راځي زه څنګه کولی شم ته هېر کړم ته خو یوازې یو انسان نه وې ته زما د ژوند هغه کیسه وې
چې د وختونو په کتاب کې د مینې په رنګونو لیکلې وه کله چې د پسرلي بادونه راشي زه ستا د مسکا بوی پکې احساسوم کله چې ګلان غوړېږي زما سترګې ستا د ښکلا په یاد کې لمدې شي ما ډېرې لارې وکتلې چې له تا لرې شم خو هره لار بېرته ستا خواته راغله ما ډېرې شپې ته وکړ چې ستا نوم هېر کړم خو هر سهار مې زړه ستا په یاد راویښ شو زړه مې وایي چې هېرول اسانه نه دي ځکه ځینې خلک د ژوند برخه نه وي بلکې د ژوند معنی وي ته هغه دایې چې ما بې غږه له اسمانه غوښتې وه ته هغه خوب یې چې ما دوی که سترګې په حالت کې لیدلې زه څنګه کولای شم تا هېر کړم کله چې زما د سترګو په هنداره کې لا هم ستا د مینې تصویر ژوندی دی کله چې زما د زړه په کور کې ستا د یاد څراغ بل دی ما د وخت له سیند نه وغوښتل چې ستا یادونه له ما سره یوسي خو وخت هم حیران شو ویې ویل ځینې خاطرې د سیندونو په زور نه وړي ما له بادونو پوښتنه وکړه ما له بارانونو پوښتنه وکړه ما له خاموشو غرونو پوښتنه وکړه چې څنګه دې چا له مینې ځان خلاص کړم غرونو راته وی هغه مینه چې په زړه کې کور جوړ کړي په طوفانونو نه بنګېږي باران راته ویل ځینې اوښکې د سترګو نه د زړه له ژورو راځي باید راته وي ځینې نومونه ژوندونه د روح په ژبه ویږي زه څنګه کولای شم تا هېر کړم ته خو زما د تېر وخت یو پارزنه یې ته زما د راتلونکي هیله هم یې ته زما د نن ورځې هغه احساس یې چې له هر نفس سره راسره مل دي ما ته وکړه چې ستا عکس له زړه وباسم خو زړه مې راته ویل دا عکس نه دی دا ستا د ژوند یو برخه ده ما تو کړه چې ستا خبرې هېرې کړم خو چوپتیا مې ستا په ژبه خبرې کولې ما تو کړه چې ستا لارې پرېږدم خو قدمونو مې ستا د کې لار نیوله ای زما د زړه مسافرې که ته نه پوهېږې چې زه ولې ستا په یاد یم نو د سپوږم مې نه پوښتنه وکړه چې هره شپه ولې د تیارو ملګرې وې که ته نه پوهېږې چې زه ولې ستا بیا انتظار کوم نو لږ نه پوښتنه وکړه چې ولې د پسرلي په هیله ژوند کوې مینه داسې اور دی چې سرې یې په لاس نشي نیولی خو ته دوښه یې په ټول وجود کې احساسوي ته لاړې خو ستا یادونه پاتې شول ته لرې شوې خو ستا خبرې زما د زړه په توره کې پاتې شوي زما د سترګو هره اوښکه ستا د یاد یو کیسه لري زما د زړه هره درسه ستا د نوم یو نغمه وایي زه څنګه کولای شم تا هېر کړم کله چې ما له تا سره یوازې وخت نه بلکې خپل احساسات شریک کړي وو کله چې ما ستا په یوه مسکا کې د زر خوشحالي اور رالیکله کله چې ستا په یو خبره کې د سر تسلي او سکونو ما د مینې په لاره کې صدقل چې ځینې خلک نه هېرېږي زګه هغوی د زړه په پاڼو لیکل شوی وي او د زړه لیکرې په اوبو نه پاکېږي چې شاید زما له سترګو لرې خو زما له خیالونو نه یې ته شاید زما د لاسونو نه لنې خو زما د تاګانو نه یې زه لا هم هغه ځای ته ځم
چې موږ به ټکي د خوښیو خبرې کولې. زه لا هم هغه اسمان ته ګورم، زه لاندې به مو داسې به خوبونه لیدل. زه څنګه کولی شم دا هېر کړم؟ کله چې ما له تا سره یوازې وخت نه بلکې خپل احساسات شریکې وو. کله چې ما ستا په یوه موسکا کې د زر خوشحالیو رالیکله، کله چې ستا په یو خبره کې د زر تسلي او سکون او ماته مینې په لاره کې زه د کله چې ځینې خلک نه هېرېږي، زګه هغوی زړه په پارولي کې شوی وي او د زړه لیکلي په اوبو نه پاکې دي. ته شاید زما له سترګو لرې خو زما له خیالونو نه یې، ته شاید زما د لاسونو نه لرې خو زما د داګانو نه یې. زه لا هم هغه ځای ته ځم چې موږ به پکې د خوښیو خبرې کولې. زه لا هم هغه اسمان ته ګورم چې لاندې به مو داسې به خوبونه لیدم. زه څنګه کولی شم دا هېر کړم؟ ته خو یوازې یو انسان نه وې، ته زما د ژوند هغه کیسه وې چې د اوښتونو په کتاب کې د مینې په رنګونو لیکلې وه. کله چې ته سره بادونه راشي، زه ستا د مسکا بوی پکې احساسوم. کله چې ګلان غوړېږي، زما سترګې ستا د ښکلا په یاد کې لمبې شي. ما ډېرې لارې وکتلې چې له تا لرې شم، خو هره لار بېرته ستا خواته راغله. ما ډېرې شپې ته وکړې چې ستا نوم هېر کړم، خو هر سهار مې زړه ستا په یاد راویښ شو. زړه مې وایي چې هېرول اسانه نه دي. زه څنګه کولی شم دا هېر کړم؟ ته خو یوازې یو انسان نه وې. د خبرو آواز زما تر غوږونو راځي، زه څنګه کولی شم ته هېر کړم؟ ته خو یوازې یو انسان نه وې. ته زما د ژوند هغه کیسه وې چې د اوښتونو په کتاب کې د مینې په رنګونو لیکلې وه. کله چې د پسرلي بادونه راشي، زه ستا د مسکا بوی پکې احساسوم. کله چې ګلان غوړېږي، زما سترګې ستا د ښکلا په یاد کې لمدې شي. ما ډېرې لارې وکتلې چې له تا لرې شم، خو هره لار بېرته ستا خواته راغله. ما ډېرې شپې ته وکړ چې ستا نوم هېر کړم، خو هر سهار مې زړه ستا په یاد راویښ شو. زړه مې وایي چې هېرول اسانه نه دي، ځکه ځینې خلک د ژوند برخه نه وي، بلکې د ژوند معنی وي. ته هغه دایې چې ما بې غږه له اسمانه غوښتې وه، ته هغه خوب یې چې ما دوی که سترګې په حالت کې لیدلې وه. زه څنګه کولی شم تا هېر کړم؟ کله چې زما د سترګو په هنداره کې لا هم ستا د مینې تصویر ژوندی دی. کله چې زما د زړه په کور کې ستا د یاد څراغ بل دی. ما د وخت له سیند نه وغوښتل چې ستا یادونه له ما سره یوسي، خو وخت هم حیران شو. ویې ویل ځینې خاطرې د سیندونو په زور نه وړي. ما له بادونو پوښتنه وکړه، ما له بارانونو پوښتنه وکړه، ما له خاموشو غرونو پوښتنه وکړه چې څنګه دې چا له مینې ځان خلاص کړم. غرونو راته وی هغه مینه چې په زړه کې کور جوړ کړي، په طوفانونو نه بندېږي. باران راته ویل ځینې اوښکې د سترګو نه د زړه له ژورو راځي، باید راته ویل ځینې نومونه ژوندونه د روح په ژبه ویږي. زه څنګه کولی شم تا هېر کړم؟ ته خو زما د تېر وخت
کی ہے لهم یې ته زما د نن ورځې هغه احساس یې چې له هر نفس سره راسره مل دي ما ته وکړه چې ستا عکس له زړه وباسم خو زړه مې راکوي دا عکس نه دی دا ستا د ژوند یو برخه ده ما تو کړه چې ستا خبرې هېرې کړم خو چوپتیا مې ستا په ژبه خبرې کولې ما تو کړه چې ستا لارې پرېږدم خو قدمونو مې ستا د کې لار نیوله ای زما د زړه مسافرې که ته نه پوهېږې چې زه ولې ستا په یاد یم نو د سپوږم مې نه پوښتنه وکړه چې هره شپه ولې د تیارو ملګرې وې که ته نه پوهېږې چې زه ولې ستا بیا انتظار کوم نو لګل نه پوښتنه وکړه چې ولې د پسرلي په هیله ژوند کوې مینه داسې اور دی چې سرې یې په لاس نشي نیولی خو ته دوخه یې په ټول وجود کې احساسوي ته لاړې خو ستا یادونه پاتې شول ته لرې شوې خو ستا خبرې زما د زړه په توره کې پاتې شوي زما د سترګو هره اوښکه ستا د یاد یو کیسه لري زما د زړه هره درسه ستا د نوم یو نغمه وایي زه څنګه کولی شم تا هېر کړم کله چې ما له تا سره یوازې وخت نه بلکې خپل احساسات شریک کړي وو کله چې ما ستا په یوه مسکا کې د زر خوشحالي اور رالیکله کله چې ستا په یو خبره کې د سر تسلي او سکونو ما د مینې په لاره کې صدقل چې ځینې خلک نه هېرېږي زده هغوی د زړه په پاڼو لیکل شوی وي او د زړه لیکلي په اوبو نه پاکېږي ته شاید زما له سترګو لرې خو زما له خیالونو نه یې ته شاید زما د لاسونو نه لرې خو زما د تاګانو نه یې زه لا هم هغه ځای ته ځم چې موږ به ټکي د خوښیو خبرې کولې زه لا هم هغه اسمان ته ګورم زه لاندې به مو داسې به خوبونه لیدل زه څنګه کولی شم تا هېر کړم کله چې ما له تا سره یوازې وخت نه بلکې خپل احساسات شریک کړي وو کله چې ما ستا په یوه مسکا کې د زر خوشحالیو رالیکله کله چې ستا په یو خبره کې د زر تسلي او سکونو ما د مینې په لاره کې صدقل چې ځینې خلک نه هېرېږي زګه هغوی زړه په پاڼو لیکې شوی وي او د زړه لیکلي په اوبو نه پاکېږي ته شاید زما له سترګو لرې خو زما له خیالونو نه یې ته شاید زما د لاسونو نه لرې خو زما د تاګانو نه یې زه لا هم هغه ځای ته ځم چې موږ به پکې د خوښیو خبرې کولې زه لا هم هغه اسمان ته ګورم چې لنده به مو داسې به خوبونه لیدم زه څنګه کولی شم تا هېر کړم ته خو یوازې یو انسان نه وې ته زما د ژوند هغه کیسه وې چې د اوښتونو په کتاب کې د مینې په رنګونو لیکلي وه کله چې تسرلی بادونه راشي زه ستا د مسکا بوی پکې احساسوم کله چې ګلان غوړېږي زما سترګې ستا د ښکلا په یاد کې لمدې شي ما ډېرې لارې وکتلې چې له تو لرې شم خو هره لار بېرته ستا خواته راغله ما ډېرې شپې ته وکړې چې ستا نوم هېر کړم خو هر سهار مې زړه ستا په یاد راویښ شو زړه مې وایي چې هېرول اسانه نه دي زه څنګه کولی شم تا هېر کړم ته خو یوازې یو انسان نه وې ته خو یوازې یو انسان نه وې ته زما د ژوند هغه کیسه وې چې د اوښتونو په کتاب کې د مینې په رنګونو لیکلې وه
کله چې د پسرلي بادونه راشي زه ستا د مسکا بوی پکې احساسوم کله چې ګلان غوړېږي زما سترګې ستا د ښکلا په یاد کې لمدې شي ما ډېرې لارې وکتلې چې له تا لرې شم خو هره لار بېرته ستا خواته راغله ما ډېرې شپې ته وکړ چې ستا نوم هېر کړم خو هر سهار مې زړه ستا په یاد راویښ شو زړه مې وایي چې هېرول اسانه نه دي ځکه ځینې خلک د ژوند برخه نه وي بلکې د ژوند معنی وي ته هغه دایې چې ما بې غږه له اسمانه غوښتې وه ته هغه خوب یې چې ما دوی که سترګې په حالت کې لیدلې زه څنګه کولای شم تا هېر کړم کله چې زما د سترګو په هنداره کې لا هم ستا د مینې تصویر ژوندی دی کله چې زما د زړه په کور کې ستا د یاد څراغ بل دی ما د وخت له سیند نه وغوښتل چې ستا یادونه له ما سره یوسي خو وخت هم حیران شو ویې ویل ځینې خاطرې د سیندونو په زور نه وړي ما له بادونو پوښتنه وکړه ما له بارانونو پوښتنه وکړه ما له خاموشو غرونو پوښتنه وکړه چې څنګه دې چا له مینې ځان خلاص کړم غرونو راته وی هغه مینه چې په زړه کې کور جوړ کړي په طوفانونو نه بندېږي باران راته ویل ځینې اوښکې د سترګو نه د زړه له ژورو راځي باید راته وی ځینې نومونه د ژوندونه د روح په ژبه ویږي زه څنګه کولای شم تا هېر کړم ته خو زما د تېر وخت یو پارزنه یې ته زما د راتلونکي هیله هم یې ته زما د نن ورځې هغه احساس یې چې له هر نفس سره راسره مل دي ما ته وکړه چې ستا عکس له زړه وباسم خو زړه مې راته ویل دا عکس نه دی دا ستا د ژوند یو برخه ده ما تو کړه چې ستا خبرې هېرې کړم خو چوپتیا مې ستا په ژبه خبرې کولې ما تو کړه چې ستا لارې پرېږدم خو قدمونو مې ستا د کې لار نیوله ای زما د زړه مسافرې که ته نه پوهېږې چې زه ولې ستا په یاد یم نو د سپوږم مې نه پوښتنه وکړه چې هره شپه ولې د تیارو ملګرې وې که ته نه پوهېږې چې زه ولې ستا بیا انتظار کوم نو لګل نه پوښتنه وکړه چې ولې د پسرلي په هیله ژوند کوې مینه داسې اور دی چې سرې یې په لاس نشي نیولي خو تودوخه یې په ټول وجود کې احساسوي ته لاړې خو ستا یادونه پاتې شول ته لرې شوې خو ستا خبرې زما د زړه په توره کې پاتې شوي زما د سترګو هره اوښکه ستا د یاد یو کیسه لري زما د زړه هره درسه ستا د نوم یو نغمه وایي زه څنګه کولای شم تا هېر کړم کله چې ما له تا سره یوازې وخت نه بلکې خپل احساسات شریک کړي وو کله چې ما ستا په یوه مسکا کې د زر خوشحالي اور رالیدله کله چې ستا په یو خبره کې د سر تسلي او سکونو ما د مینې په لارې کې صدقل چې ځینې خلک نه هېرېږي زده هغوی د زړه په پاڼو لیکل شوی وي او د زړه لیکلي په اوبو نه پاکېږي ته شاید زما له سترګو لرې خو زما له خیالونو نه یې ته شاید زما د لاسونو نه لرې خو زما د تاګانو نه یې زه لا هم هغه ځای ته ځم چې موږ به ټکي د خوښو خبرې کولې زه لا هم هغه اسمان ته ګورم زه لاندې به مو د څه به خوبونه لیدل زه څنګه
خوشحالو را رالیکله کله چې ستا په یو خبره کې د زر تسلي او سکون او ماته مینې په لاره کې زه د کله چې ځینې خلک نه هېرېږي زګه هغوی زړه په پاڼو لیکې شوی وي او د زړه لیکلي په اوبو نه پاکې دي ته شاید زما له سترګو لرې خو زما له خیالونو نه یې ته شاید زما د لاسونو نه لرې خو زما د داګانو نه نه یې زه لا هم هغه ځای ته ځم چې موږ به پکې د خوشو خبرې کولې زه لا هم هغه اسمان ته ګورم چې لنده د مودسي به خوبونه لیدم زه څنګه کولای شم تا هېر کړم ته خو یوازې یو انسان نه وې ته زما د ژوند هغه کیسه وې چې د اوښتونو په کتاب کې د مینې په رنګونو لیکلې وه کله چې تسرلی بادونه راشي زه ستا د مسکا بوی پکې احساسوم کله چې ګلان خوړېږي زما سترګې ستا د ښکلا په یاد کې لمبې شي ما ډېرې لارې وکتلې چې له تو لرې شم خو هره لار بېرته ستا خواته راغله ما ډېرې شپې ته وکړې چې ستا نوم هېر کړم خو هر سهار مې زړه ستا په یاد راویښ شو زړه مې وایي چې هېرول اسانه نه دي زه څنګه کولای